سوال لکه دغه چیره دنیا کې خو حاکمان دي بچایان دي خپل قوانین جوړي چا یو قانون جوړ کړی چابل پاکستان کې لار میکاله قانون دي افغانستان کې اساسي قانون دي انګريز هر چا خپل خپل قانون ور کړی دي الله رب العالمین موږ له قرآني قانون را کړی دي او نور چې سمره ملکونه دي دي ټول بس انګريز یو قانون پرې خو ورته وي کدي باندې ونه چلی دي نو پابنديان در باندې لګي نو بیا د خپل پابنديان لاندې راولي دلته کې سوال لای شي دلته کې خود دنیا حاکمان ځان ته قانون جوړي نو الله رب العالمین ولی موږ له قانون پرې دی الله وی وجد له ملک السماوات والارض اصل باچی هغه د الله رب العالمین دا او یوازې د زمکه د یو ملک نه دا ګوره د زمکه د سومره زمکه چې د دې او د اسمانونو د دې ټولو حکومت د الله رب العالمین په لاس کې دی د انسانانو په لاس کې نه دی الله رب العالمین یو نه واخلی بل ور کې بل واخلی پنځه کاله په هغه دوکش دی او چې بس یمم زیما زما زوال نشته پنځه کاله بعد سکه داغه مخ کې په الله رب العالمین زوال راولی نو اصلی بچی د الله رب العالمین د چې انسانان پیدا شي ځوانان شي سپینګری شي بوډاګان شي مړشي لیکن د الله رب العالمین هغه حکومت او مغه شان دي جاری دي د آدم علی السلام د زمانې نه مخ کې چې مکه او اسمانونه الله پیدا کړو دغه شان دي دوامدار روان دي تر کم ټیم پورې جنت او جهنم مونږ باغی تلار شو د الله بچایي به موږ شانتي زوال پاغي باندې ناراضي او سمره چې د الله رب العالمین خو خدا حکومت به یو يعذب من يشاء عذاب ورکی الله رب العالمین چاله چې وغاړي ويغفر لمن يشاء او بخنه کوي چاله چې وغاړي.